بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ملګرو دړو کې اختر دویم ورځ ده او زمون په ملم جبه کې هم دویم ورځ ده. خواږه خواږه ملګری را سره راغلي دي چکر کې یو. دا ټایم په گرین ویلی ملم جبه کې یو. د فضل حیات نه تپوس کوم چې په دې ملګرو ټولو نمونه واخلي او موږ ته د چکر په باره کې مختصر تعارف وکړي. بسم الله الرحمن الرحیم. ماشاءالله څنګه تا خو چیرې اختر دویم ورځ ده موږ په چکر کې یو. موږ راغلي یو ملم جبې ته. اوس دا ټایم موږ د ملم جبې په گرین ویلی کې او مرګي را سره عثمان دی، فضل کرم دی، او رحیم دی، اکبر علی دی، عمران دی، او سپین دادا را سره پکې نه شامل شوی دی. فضل حیات ملګری خو زموږ سره ټول مونږ شکر الحمدلله دا څلور تنه خو مونږ هر ځګون ته تللي وو. کم نوي ملګري چې راغلي دي دیو تعارف وکړه. ملګري زموږ سره خو اکبر علی پکې نه دی او رحیم خان نه سره نه دی او سپین دادا را سره دی او سپین دادا را سره په اول ځل باندې دی سپین دادا ته مونږ سپیشل په خیرالي وایو ځکه چې سپین دادا زموږ په دې ګروپ کې د ټولو نه مشر دی او زموږ سره ډیر وخت بعد لکه بلکې ډیر وخت څخه په پوره زندگی کې زموږ سره دا اولنۍ ملګرتیا کې په ټور کې زموږ سره شریک شو. ټولو د سیډ مونږ ته لکه په خیرالي وایو ځکه دا زموږ مشر دی. بیا رحیم خان چې کوم دی، رحیم هم زموږ سره په دې ګروپ کې نوی دی، اکبر علي هم دی. نو ډیره ډیره مننه زموږ سره په ګروپ کې د شاملېدو. خان صاحب چکر له راغلي وو په ملم جبه کې زموږ د چکر دویم ورځ دا سویل غواړي چکر حوالی سره. بالکل عمر غنی پرون داخلي مونږه سره تاسو باران هم ډیر زیاتو زمو خو ځای برابر هوټل کې کمره غسته او ماشاء الله لن برابر او بل چې اسمان شیشه یې نن ډیر خپل موسم ډیر خپل صفا موسم دی او خلکو ډیر په ګڼ ناغه باندې راغلی چکر یې لګی ډیر زبردست ماشاء الله. دا راته ووایه عثمان صاحب اخیره کې چې مسافر رونه یا داسې نور ستا ملګري هغو ته د سویل غواړي. بالکل زمونږ چې کوم رونه دي هر ځای کې چې دي ملګري دي هغه دي هغو ته سلامونه د اختر مبارکي او الله دې کلي ته راولي چې ملم جبې چکر ولګي او ماشاء الله ډیر خوند به وکړي. بس دغه به ورته وایو. فرانس صاحب څنګه چې عثمان صاحب خپلې خبرې وکړې ته هم څه ووایه کنه چکر والی سره. یاره صاحب مرغنی مونږ خو چکر ولګو ډېر پانه مزه یې وکړه او نور څه زیاتې خبرې خو زموږ سره نشته. خو دغه مسافرو ته به سپیشل دوا سلام ووایو دوی ته به دا خپل او دا مزه دوی ته به وکړو. بالکل. دا یو سوال د نکوم عمران صاحب پروس کال ته زموږ سره کلام ته تللی وي. صرف ساده خبره ده ته وی چې ډیر سویل نه غواړم د دې خبرې جواب برکه د کلام په چکر کې او د چکر کې تاله کم چکر خوند درکړي ډیر زیات. یاره نو چکر خود واړم را یو د برکه. بالکل واړه خوي. ډیر ډیر مننه. او تر ته وی بل سوال ده نو کوم زموږ سره به آینده لپاره که خیر بیا چکر له راځي کنه چې ژوند باقی ان شاء الله چې ژوند نن راځي. ډیر ډیر مننه. فضل کرم صاحب راغلی او چکر لا او د چکر زموږ دویم ورځ ده. چکر بار کې سویل غواړي. چکر بار کې موږ څنګه راغلو یو مرام ته بيتا او کوم څه کې په مرستا او په اول شورم سره باندې ټول تر تر باندې کول کوم بیا خاص کر څه نو مسافر دي نو دا تر مو باندې کول کوم په هغه مرام ته بيتا تا ډېر پوره ماحول دي ته کې او په ډېر کڼ تعداد سره خلک راغلي دي او موسم ډېر په سمارن کې شو ونن موسم ډېر برابر دي. یو سوال نه کوم پزل کرم چې تاسو خودل تر راځي د سړک حوالی سره سو وای کنه جی. سړک او اول زیات روډ ډیر زیات خراب وو اوس روډ ډیر زیات برابر شوی دی او سرج دا ورته نشته او لارو ما اوس سیم زګو او ما سم سټی ټریپک خو جام نه ټریپک اخیرانه سوال در نکوم چې تاسو مونږ خو په 2000 لګ په 13 کال کې مونږ هم پړو کې اختر کې کارانه چکر ته لړتلی او هغه چکر او دې چکر کې څه کم یو چکر خو چکر هو الحمدلله ډېر ښه وي او دا کارم پاره وخت یې ورو لګ مسله او بلار ټریپ کې ډېر زیاتو نور چکر زمونږ هغه په هغه حالت دي چې هغه کرونا دغه هغه خلک په خوځم نه خاص کر بره بار زه تر سیټی مسلې
ډیره مننه فضل کرم صاحب. اکبر علی په خیر علی استاد زموږ سره اولنی ځل دی چکر کې سو ویل غواړي چکر بار کې چکر خو ماشاءالله ډېر خپله چکر ولاړو او زه ستاسو سره اولنی چکر مې دی او کوشش کوم انشاءالله چې بیا دپاره م ستاسو سره زه ډېر خوني وم ډېر خوند یې ځکه وکړو زموږ سره ته بالکل لکه بچپن کې مو چې کرکټ کوو د هغې نه علاوه زموږ داسې چرته لرې تللی نه و شوي ډېره ډېره مننه موږ هم تا ته په خیر علی وایو الله دې خاد او آباد لره.